تاسو به لوبیا ډېره خوړلي، خو دا ته زه یقین سره وایم چې داسې لوبیا به تاسو نه پخ کړي چې دا دې کې ما څه اچولي دي چې کومه ذایقه ده، دې کې کومه مزه ده، او دې کې به ټولو کې اخر کې زه څه داسې اچوم چې د دې خوشبو او د دې ذایقه به پرې نورم ښه زیاته کړمه. نو داسې به وکړو چې یو پیاز ما واغستو، هغه ما نارمل غوړو کې سور کړو. دا زه یو پیاز ځکه وایم چې زموږ د فیملي په مطابق یو پیاز کافي دی. تاسو په چې فیملي ډېرې خو دوه پکې واچوئ. بیا چې کله دا سور شو نو ما دې کې داسې 2 ګوټه اوبه واچولې چې دا پیاز لږ دې اوبو کې نرم شي، چې مطلب حل شي. چې پکې داسې 1-2 منټه پوخ شو نو بیا پکې ما صرف سور مرچکې 1 چمچ اور د کټوۍ مساله مې پکې 1 چمچ واچوله. غاړه مې وایي چې خبرې مه کوه ډېرې. بیا په دې کې د 3 ټماټرو او د شین مرچکې د اوږي پیسټ واچولو. ټماټر نن سبا ګران شوي، تاسو خپله وایي ټماټرو سره خیال کوئ. نو تاسو باندې رس زیات کم اچوئ، د ټماټرو په ځای لږ ماسته ور اچوئ چې کم شي کې تازه سره ټماټر نه یا. چې کله 3-4 منټه مساله سره شو نو بیا دې کې ما غټه قیمه واچوله، غټ څاروي قیمه مې پکې واچوله او مکس را مکس پکې ډکن به پکې کېدو چې لږ دا پخه شي. دا بیا موږ سره کوو. بس بیا به ترنه ډکن اخوا کو او دا مساله به خسره کو. مساله مطلب دا دی که نه چې دا دې کې دا پیاز حل کول وي او دا مساله سره کولی. ما به چې پېښور کې کټوۍ پخوله که نه نو ما نه به سپیشل خلکو تپوس وکړو چې دا ګاونډیانو چې ته څه پخې، او جبکې ما به دال پخ کړي، څه خاص شی به نه و. او هغه ټایم زه کوکینګ کې ایکسپرټ هم نه وم، چې زه پېښور کې وم زه به یم چې زما کوکینګ بالکل زیرو و که نه، ما له نه راتلو. دا خو وخت سره ټایم تېرېدو زما هغه شوق خو انسان سره وي، او بیا خرچم چې ورسره راشي نو بیا دې پکې تکړه کېږي، قسمه شی نه به دې جوړوي. او چې کله د لاس کې پیسه نه وي که نه والله چې زه وایم چې ډېر بهترین کوکینګ هم چې ورځي پاتې. ښه دلته دا مساله چې د میا ډکن ته نه اخوا که ښه مې سره که نو دې کې ما اوس یشېدلې لوبیا واچوله. لوبیا زیاته کمه تاسو پکې اچولی شي، دا هېڅ خبره نشته چې دا دومره لږه لوبیا په دې کې مونږ اچوو، نه څونه زیاته پکې واچوله پروا نشته. او قیمه تاسو د چرګې قیمه هم استعمالولی شئ، د غټې دغه قیمه هم استعمالولی شئ، غټې غوښې والا. بس په دې به بیا زه دا ډکن کېږم بل چې دا قیمه چې ده داسې دا 4-5 منټو کې نه نرمېږي. دا به زه اوس د لوبیې سره هم داسې 4-5 منټه پخوم چې دا ښه ښکلې پخه شي. مقصد مې دا دی. بس مکس را مکس یې کوي. اوس هم دا ډېره ایون او زبردسته تیاره ده، خو دې کې زه اخر کې یو شی اچوم چې د هغې سره د دې خوشبو او ذایقه به نوره زیاته شي. بس ډکن مې پکې ایښو او په نري ګیس مې پرېښې وه. بس نري ګیس نه پس مې چې وکتل داسې ښکارېده. په دې لوبیا کې دومره فام رالو که نه چې څوک زر نرمېږي څوک نه نرمېږي. اوس دا یو لوبیا چې ده دا خو چې کوکر ته واچې او اوبه پکې واچې اوبه به پکې نه وي، او دا به داسې ټوله یو شانتې حلوا شوي. که ته ډېر کم پریشر هم ورکمه او چې کله ډېر کم ورکړې نو بیا به نیمه کلکه او نیمه به دغې. ښه دې کې تاسو ښکاري دا ما نیمه چمچ په دې باندې ګرمه مساله واچوله او ډکن ما پکې کېږم چې دې سره کوم د دې ښکلې بوینګ راځي. بیا واه واه هر څوک وایي تا په دې کې څه اچولي دي، ما ته دې کې ما څه اچولي دي، څه مې نه دي اچولي، مسالې مې اچولي دي که نه. نو واخلئ بهترینه او مزېداره لوبیا شوه تیاره. زما خو تنور روټۍ سره ډېره خوښوي، تاسو یې دغه سره خورئ، نان سره خورئ، چپاتي سره خورئ، څه سره خورئ. زما نان سره ډېره زیاته خوښوي. تنور چې دا ګرم نان راشي که نه لوبیا پخ شوي نو ایون قیمه لوبیا تیار.